ما خام په خیر له شمشاد نیوز ما خامنه پښتو یو ساته خبری ټولګه ته خراغلاست. په دې خبری ټولګه کې د هیواد سیمې او نړۍ مهم خبرونه او رپورټونه لرو. پهلې په مهمو سرټکو له نوې سلنه زیاتو وګړو ته پوره خواړه نه رسي. اوچا د میلیونونو افغان ښځو او ماشومانو راتلونکي اندېښمنه کړې. همدا نهایي او د عمل وړ پریکړه ده. امر بالمعروف وزارت د ښځو اسلامي حجاب جبري کړ. در فرمان هم گفته شد و در طرح لایحه هم آمده که د تطبیقی فرمان انشاءالله زور و ظلم باکس نمیشه. تیرې جګړې ستر ویجاړۍ په میراث پرېښي. د شپږو کلونو په تیرېدو لا هم د بوز قنداري کنډوالې نه دي رغول شوي. او ایمانویل ماکرون د دویم ځل لپاره د فرانسې ولسمشر په توګه لوړه وکړه. ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. زه هیواد معلم. تیره مارچ میاشت په هرو سلو افغانانو کې اووه تنوی پوره خواړه لرل. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې په خپل راپور کې د بېوزلۍ او لوږې په اړه جدي اندېښنه ښودلې ده. د اوچا مشرې د هغو میلیونونو ښځو، نارینهوو او ماشومانو د برخلیک په اړه اندېښنه څرګنده کړې چې د یوه وخت ډوډۍ هم په سختۍ پیدا کوي. د بېوزلۍ په اړه دا نړیوالې اندېښنې داسې مهال په ډېرېدو دي چې د ملګرو ملتونو د وروستي راپور پر بنسټ 24 میلیونه افغانان پوره خوړو ته لاسرسی نه لري. افغانستان کې د فقر او بېوزلۍ دوام. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ او سمون ادارې یا اوچا په خپل تازه راپور کې په افغانستان کې د سختې بېوزلۍ او فقر په اړه اندېښنه ښودلې ده. اوچا وایي تېره مارچ میاشت په هرو سلو افغانانو کې یوازې اووه تنو پوره خوړو ته لاسرسی لاره. د روان کال په مارچ میاشت کې په سلو افغانانو کې یوازې اووه کسانو کافي خواړه لرل. په افغانستان کې د هغه خلکو شمیر چې د لوږې، بېوزلۍ او غربت سره مخ دي د جدي اندېښنې وړ ده. ورته مهال په دغه هیواد کې هغه میلیونونه افغانان چې ښځې، نارینه او ماشومان پکې شامل دي د یو وخت خوړو د پیدا کولو لپاره کار کوي چې له نامعلوم برخلیک سره مخ دي. د اوچا مشرې د هغو افغانانو پر ملاتړ او ورسره پر مرستو هم ټینګار کړی چې په تېرو اونیو کې د سختو سیلابونو او ورښتونو له امله ورته درانه مالي او ځاني زیانونه واوښتل. دغو سیلاب ځپلو ته د مرستو رسولو او د بشري مرستو جلبولو لپاره د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت هم په یوه اعلامیه کې پر نړیوالو مرستندویو موسسو او سازمانونو غږ کړی چې په افغانستان کې د طبي پیښو زیانمنو سره مرستې وکړي. نړیوالو ته څرګنده کړي چې دغه موارد چې ستاسو غوښتنې دي موږ کولی شو په دې اړوند باندې خپل اقدامات وکړو چې دغه چارې او دغه کارونه کولی شي د نړیوالو مرستو هغه لړۍ چې په افغانستان کې په اوس وخت کې په ډېر ټکني حالت کې روان ده هغه ته سرعت ورکړي. افغانستان کې فقر او بېوزلۍ ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې ده. د افغانستان اسلامي امارت پر نړیوالو په زړونو غږ کړی چې له افغانانو سره د بشري مرستې نه سیاسي کوي او دوام دې ورکړي. کمک هایی که از طریق انجو ها و نهاد ها به افغانستان میشه به اهلش میرسه یا نمیرسه؟ اگر نمیرسه پسی باید مدیریت شوه. مدیریت را کی کرده میتونه در جغرافیه بنام افغانستان؟ حکومت حاکمی که در افغانستان است او خوب کرده میتونه که این مدیریت را انجام بده اگر برشان جامعه جهانی اعتماد بکنه و اعتماد سازی صورت بگیره. که څه هم د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې په تازه راپور کې ویلي چې سږني کال کې له 300 میلیونو زیاتو افغانانو ته بشري مرستې رسیدلي، خو په وینا یې باید دغه لوږه او بېوزلۍ بنسټیزه ختمه شي. ملګرو ملتونه وایي په افغانستان کې له سلګونه سیلاب ځپلو سره مرستې کړې دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږۍ کوونکې ادارې یو چا ویلي چې په افغانستان کې د وروستیو سیلابونو ځپل شویو کسانو سروې پیل کړي او تر دې دمه په زر کسانو ته لنډمهالې مرستې دوی رسولی دي. اوچا وایي تر دې دمه یې 3400 اغېزمن کسان سروې کړي او هغوی ته د مرستو رسولو بهیر هم پیل کړی دی. اوچا وایي په پلان کې ده چې له نورو اغېزمنو خلکو سره د نغدي پیسو، خیمو او د سرپناه اړینو توکو، څښاک اوبو او روغتیایي توکو مرسته وکړي. د هیواد په 5 ولایتونو کې وروستیو سیلابونو تر دې دمه 14 کسان مړه کړي، اته ټپیان دی او له 1200 زیات کورونه یې ویجاړ کړي دي. له دې وروسته به ښځې حتما حجاب مراد کوي. امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت
د وی غونډې پر مهال د اسلامي حجاب پاړه خپل نهایی پریکړه اعلان کړه. د خزو د حجاب پریکړې په تړاو دا جبري پریکړه دا او سرغړونکو سره به قانوني چلن کیږي. او بلاخره د اسلامي امارات امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت په وستاره غونډه کې چې د دولتي چارواکو او دینی علماو سربیره عام وګړي هم وربلل شوي وو، د خزو شری حجاب پاړه خپل ورستۍ پریکړه وکړه. د یاد وزارت پریکړه کې په اسلامي حجاب شي برقع یا چادري او تور لباس دی په جبري کې دوی ټینګار کړی دی. حجاب ډولونه چادري چې په هیواد کې له پیړیو راپدې خوا د افغاني باعزت کلتور برخه ده، د شرعي حجاب بهترین ډول دی. د حجاب په نوم مروجه تور رنګ جامه او څادر هم شرعي حجاب دی چې تنګ او چسپ نه وي. لکور څخه بې موجبه نه وتل د شرعي حجاب د رعایت لومړی او بهترینه بڼه ده. د حجاب د رعایت مواد هغه ښځینه چې د عمر په لحاظ زړې یا وړې نه وي، له نامحرمو نارینهو سره د مخامخ کېدو په مهال به د فتنې له امله د شرعي هدایاتو مطابق له سترګو پرته خپل مخ ضرور پټوي. پریکړه کې دا هم راغلی یار هغه ښځه چې حجاب مراد نه کړي ولی یا د کور سرپرست به د درې ورځو لپاره اړوندې ادارې ته ورغوښتل او محکمه کیږي. د حجاب په اړه دغه پریکړه کې همداراز هغو ښځو ته چې په دولتي ادارو کې کار کوي او حجاب نه مراعتوي له دندې نه د ګوښه کېدو خبرداری هم ورکړل شوی دی. د بې حجابه مېرمنې دې په لومړي ځل کور معلوم کړل شي، د هغې ولي ته دې توصیه وشي او تنبیح دې کړل شي. په دویم ځل دې ولي اړوند ریاست ته احضار کړل شي. په درېم ځل دې ولي درې ورځې حبس کړل شي. په څلورم ځل دې ولي محاکمو ته وسپارل شي تر څو په مناسبه سزا محکوم کړل شي. هغه مېرمنې چې د امارت اړوند ارګانونو کې فعالیت کوي او حجاب نه رعایت کوي له دندې دې ګوښه کړل شي. د هغو حکومتي مامورینو او منصوبینو چې مېرمنې او لوڼې حجاب نه رعایت کوي دندې به تعلیق کیږي. د اسلامي امارت مشران به وایي د اعلان شوې پریکړې په عملي کولو به هیڅ اثر زور او زیاتی ونه شي. په اته میاشتو کې د امر بالمعروف په نوم باندې زمونږ هیوادوال کاغه د هیواد نه باندې څوک راغلی او که په هیواد کې څوک اوسیږي کاغه اوناسي او که ذکور وي د امر بالمعروف په نوم باندې څوک مجروح شوی نه ده، وهلی شوی نه، ټکولی شوی نه ده، قمچن شوی نه ده، او که شوی تاسو مونږ ته پیش کړئ دلایل، مونږ به بسر و چشم به اومنو. در فرمان هم گفته شد و در طرح لایحه هم آمده که در تطبیقی فرمان انشاءالله زور و ظلم با کس نمیشه. روش های بسیار خوبی تعیین شده، در نظر گرفته شده. خدا توفیق بده که مسئولین همچنین بکنه. اسلامی امارات د ښځو شرعي حجاب په اړه خپله نهایي پریکړه کې د ښځینه دولتي کارکوونکو سربیره هغه نارینه او تام خبرداری ورکړ شوی چې د کورنۍ ښځینه غړو باندې د حجاب امر نه تطبیق کوي. ازبکستان تازه اعلان کړی چې په یوازې ځان د افغانستان نوی نظام په رسمیت نشي پیژندلی. دغه هیواد ویلي که په افغانستان کې وضعیت په همدې توګه دوام وکړي ستونزمنه ده چې نړیواله ټولنه دې د افغانستان د نوي نظام په رسمیت پیژندنې په تړاو اقدام وکړي. خو اسلامي امارت بیا تل ټینګار کړی چې د رسمیت پیژندنې ټول معیارونه یې پوره کړي او په دغه برخه کې د نړۍ لپاره هیڅ پلمه نه ده پرېښې. د افغانستان لپاره د ازبکستان ځانګړي استازي تازه ویلي چې په یوازې ځان د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت نه پیژني او په اوسنیو حالاتو کې دغسې یو کار او لویې پریکړې ته چمتو نه دي. عصمت الله ارګاشف ویلي هغه څه چې نړۍ هیله درلوده په کابل کې به ترسره شي او د رسمیت پیژندنې لپاره به زمینه برابره کړي نه دي ترسره شوي. په اوسنیو حالاتو کې چمتو نه یو چې په یوازې ځان د افغانستان نوی نظام په رسمیت وپیژنو او اسلامي امارت تر دې دمه داسې څه نه دي کړي چې رسمیت پیژندنې ته زمینه برابره شي.
او که وضعیت په همدې توګه دوام وکړي دا به سخت وي چې د نړیوالې ټولنې له لوري دې په رسمیت وپیژندل شي. خو اسلامي امارت ټینګار بیا دا دی چې د رسمیت پیژندنې لپاره ټول معیارونه پوره کړي او نړۍ لپاره یې هیڅ داسې پلمه نه ده پرېښي چې هغوی د اسلامي امارت په رسمیت ونه پیژني. موږ نړیوال ته هیڅ کومه بانه نه ده پرېښي چې هغوی دا دلیل ونیسي چې موږ په رسمیت ونه پیژني. هر څه زر که دا کار وسي ډېر پرمختګ په سیاسي عرصه کې کولی شو. یو باور دا دی چې حکومت باید د نړیوال مشروعیت او رسمیت ترلاسه کولو لپاره لومړی باید په ملي کچه همغږي د ولس ملاتړ او په کور دننه ملي او سیاسي اجماع رامنځته کړي. د پوهنتون استاد فیض محمد ځلان وایي د ولس باور کولی شي چې د واکمنۍ مشروعیت لوړ کړي او د دې ترڅنګ دی باید د سیمې هیوادونو سره نږدې همغږي رامنځته شي. افغان حکومت رسمیت پیژندنې لپاره ماته ښکاري چې ځینې لازم کارونه باید کور دننه وشي او ځینې هم بهر او سیمه کې. تر ټولو نه مهمه تعلیم چارواکو ته د کور دننه یو ملي سیاسي اجماع رامنځته کړي ترڅو ولسی مشروعیت د طالبانو د واکمنۍ هغه لوړ شي، ولس ورسره همغږی شي، د قدرت له انحصار او دارنګه لوغو مسایلو څخه چې د ولس سره په ټکر کې واقع کېږي له هغه څخه باید ممانعت وشي، مخنیوی وشي. د سیمې هیوادونو سره باید همغږي رامنځته شي، د سیمې هیوادونو باید ډاډمن شي چې د افغانستان نوی نظام هغه د دوی په ګټه. پخوانی ډیپلومات عزیز معارج بیا وایي تر هغې چې د نړۍ سترو قدرتونو افغانستان په رسمیت نه وي پیژندلی، د درېمې نړۍ هیوادونه نشي کولای چې په خپل سر دغسې یو اقدام وکړي او ځان له امریکا او روسیې سره په ټکر کې واقع کړي. تر ډېره بریده پوره دنیا د قطبي حالت ته روانه ده، یعنې تر هغه پورې چې د نړۍ ستر هیوادونه لکه امریکا او روسیې افغانستان په رسمیت ونه پیژني، دغه نور هیوادونه یا درېمې نړۍ هیوادونه نشي کولای ورسره افغانستان په رسمیت وپیژني، نشي کولای چې هغوی سره په ټکر کې واقع شي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان ګاونډیو او د سیمې یو شمېر ځواکمنو هیوادونو روسیې، ترکیې، قزاقستان، پاکستان، ایران او ځینو نورو هیوادونو نوي افغان ډیپلوماتان منلي دي او د اروپایي ټولنې او د اسلامي همکاریو د سازمان سربیره شاوخوا دیارلس هیوادونه په کابل کې فعال سفارتونه لري او خپلې چارې په عادي ډول پر مخ بیایي. هیڅوک د افغانستان د تجزیې توان نه لري. کارپوهان وایي افغانستان کې هیڅ لوری د افغانستان د ویشلو پلوي نه کوي. د عوامي نېشنل ګوند مشر محمود خان اڅکزي د جمعې پر ورځ یوې ولسي ناستې ته ویلي وو که چا سره د افغانستان د ویشلو خیال او فکر وي نو دا به د ټولې سیمې د ویشلو په معنا وي. افغانانو په نږدې او لرې تاریخ کې ډېر کړاوونه او بحرانونه تیر کړي، خو هیڅکله یې چاته دا فرصت ورنه کړ چې افغانستان په څو برخو ویشل شي. د سیمې او نړۍ استخباراتو دا هڅې وکړې هغه مهال امکان لا ډېر و چې کله دا هیواد د واک پر سر جګړو کې قومي تاړاکونو کې ښکیل و. تازه اندېښنه پښتونخوا کې د عوامي ملي ګوند مشر محمود خان اڅکزي راپورته کړې. د هغه خبرې بی بی سي راخیستې که افغانستان وویشل شي پاکستان او ایران هم روغ نه پاتې کیږي. پاکستان، ایران او هند د افغانستان په څیر کثیر القومي هیوادونه دي او که دغه زلزله یو ځل شروع شوه او د چا دا خیال شو چې داعش په نامه به موږ افغانستان کې مړی کوو، بیا به دا پاکستان هم اتلس ټوټې کیږي. دا اڅکزي له څرګندونو ښکاري چې د افغانستان ګاونډیان د دې هیواد د ویش هڅې پیل کړې دي، خو کارپوهان وایي دا اڅکزي خبرې پاکستان ته پیغام ده چې له دوی مخ وانړوي، خو افغانستان کې کوم لوری د ویش له طرحې سره جوړ نه دی. افغانستان با وجود مشکلات سیاسی و بشری که امروز داره به هیچ گونه در معرض تجزیه نیست و هیچ گروه سیاسی جدی تجزیه را راه حل مسئله افغانستان نمیدانه، برعکس همبستگی ملی لازم است فعلا در افغانستان. پاکستان هم در معرض تجزیه نیست و ایران هم در معرض تجزیه نیست. آقای اڅکزي ای عرفاره بر ازی زده که آبرین به طرفش توجه کنن ولی عرفایش ارزش نداره. د طالبانو له واک ته رسیدو وروسته باور کېده چې افغانستان کې به قومي جګړې پیل شي، خو وروسته له هغې چې امریکا او برټانیا اعلان وکړ چې په افغانستان کې د کومې وسله والې یا دولت ضد ډلې ملاتړ نه کوي، د طالبانو مخالفین مایوسه کړل. اوس پوښتنه داده چې څنګه کېدی شي د افغانستان د تجزیې هڅې لا ناکامه او د افغانستان میشت قومونه یو شي. په ټول د تاریخ کې افغانستان کې دا هڅې روان وي، زه مطمئن یم چې دا تشویشونه دا هڅې شته دي، اما د تنویری کار په کولو سره، د افشاګرۍ په کولو سره، د ملي عناصرو د یو ځای کېدو او د دې برخه کې خپل قوت
ملتونه سره یو ځای کول، او دا چې د افغانستان تجزیه، د سیمې تجزیه، د ایران تجزیه، د پاکستان تجزیه ده، او هغلته د تاجکستان او ازبکستان لپاره هم معین خطرونه دي. ټینګار دا ده چې افغانان باید خپل یووالی په هر حال کې وساتي او د بهرنیو په دسیسو تیر نه ایستل شي. کابل کې د ښاري کلتور نه مراد کولو له امله د ښار په واټونو کې بې نظمي رامنځته شوې ده. ښاریان وایي د منظم ترافیکي سیستم نشتوالي له امله ګڼ واټونه تړل کیږي او د ښاریانو په ژوند او کارونو یې اغیز کړی. د پلازمینې ککړتیا هم د ښاري ژوند په بڼه بدله کړي او په دغه برخه کې اوسیدونکي مسؤول ګڼل کیږي. کابل ښار د شاوخوا 2 میلیونه افغانانو کور. ډیرې دلته د ښه او مسون ژوند لپاره له ولایتونو راکډه شوي، خو یا دلته خوندي دي او له سهولتونو ډک ژوند تیرولی شي. ښاري ژوند اسانه بلل کیږي، خو په ښار کې د ژوند کولو لپاره د ښاري کلتور مراد کول اړین او ضروري امر دی. کابل کې د وګړو سربیره د وسایطو ګڼې ګوڼې نیوکې زیاتې کړي چې اکثره ښاریان ښاري فرهنګ نه مراتوي. د پلازمینې په اکثره واټونو د دقیقو مزل ځکه ساعتونه اخلي چې ګڼ واټونه د څو کراچیو او ښاري موټرونو د بې ځایه درېدو له امله تړلي وي او تګ راتګ یې ستونزمن کړی. په ښار کې ترافیک شته، خو د منظم ترافیکي سیستم نشتوالي په اړه نیوکې دي او د دغې ستونزې د حل غوښتنې کیږي. سرکو باندې دغه د 2-3 کراچیګانې ولاړې او مرکدیز راځي او دغه سورلۍ کوځي او ګڼه ګوڼه جوړه کړې، 10,000 ګاډي ورپسې نور ولاړې. او دا خواهش کوم چې دا عمارت والا نه دا خواهش کوم چې دا سرکونه خودی آزاد کی، یو مریض به سبا راوړي سړی. د پلازمینې چاپیریال په اړه هم نیوکې شته، خو په دغه برخه کې ښاریان هم ګرم ګڼل کیږي. دلته د ښار ګڼ واټونه په کثافاتو ډک دي او د بیوزلو اکثره ماشومان له همدې واټونو نه هغه خالي بوتلونه او کثافات راټولوي چې ښاریانو غورځولي. بوتلونه راټولوم، بس خرڅوم مې کور دپاره، ډوډۍ سرکو داسې پیدا کیږي، سړی تیریږي اور داسې پیاده سړی ګرځي اور. په ښار کې د ښاروالۍ کارکوونکي د واټونو په پاکولو لګیا دي، خو د خلکو له همکارۍ پرته یې په خپل پرمختګ شکمن کړي. می مردم یې که بدر پلاستیک کاغذ هر چیزی که میخورم مندازم، فقط از ازم بخور در سرک پرتاب. اونو جا دوله ماندگی است، در موبایل دوله نمندازن، در زیرش مندازن. باز من میایم از صف تا صبح که میایم تا 4 بیگاه جمع کو، از این جمع کو کده کراچی ببر، از این جمع کو دم دوله مندازن. کابل ښاروالۍ که په خپلو برخو کې د پرمختګ یادونه کوي، خو ټینګار یې دا دی چې د ښاري نظم لپاره یې تدابیر نیولي او د وخت په تېرېدو به عملي شي. یو شمېر ښاریان بیا په ښاري کلتور دودولو او عامه پوهاوي ټینګار لري. بیا هم ښه راغلاست د خبرونو دوام. په سویلي ولایت کندهار کې په نری رنځ ناروغۍ کې 40% زیاتوالی راغلی. دغه ولایت کې د بیپلو ډاکټرانو ټولنه وایي د تیر کال په پرتله روغتیایي مرکزونو ته د نه لاسرسي له امله د نری رنځ ناروغي زیاته شوې ده. د بیپلو ډاکټرانو ټولنه وایي دوی د سیمې په کچه په معیاري توګه په نری رنځ د اخته کسانو چې زیاته برخه یې مېرمنې دي درملنه کوي. دا په کندهار کې په نری رنځ د اخته ناروغانو د درملنې مرکز دی چې دا مهال پکې په دغه ناروغۍ د اخته کسانو درملنه روانه ده. په ټي بي دې اخته سوو کسانو کې میرمنې، نارینه او ماشومان هم شامل دي. کندهار کې د بیپلو ډاکټرانو د ټولنې د روغتیایي برخې مرستیال ډاکټر مجیب احمد وایي کندهار کې 806 کسانو چې په نری رنځ اخته وو دوی ته مراجعه کړې چې پکې زندانیان، میرمنې او ماشومان هم شامل وو. موجب وایي دوی تپنیتلی چې د ټي بي په سخته بڼه د اخته ګڼو ناروغانو درملنه وکړي، خو په خبره یې د درملنې په جریان کې او له درملنې وروسته 30 ناروغانو خپل ژوند د همدې ناروغۍ له امله له لاسه ورکړی دی. د بیپلو ډاکټرانو د ټولنې دغه مسؤل په خبره چې د تیر کال په پرتله کندهار کې د نری رنځ ناروغۍ 40% زیاتې سوي چې لامل یې روغتیایي مرکزونو ته
د خلکو نه رسیدنه ده. تقریبا شپږ څلوېښت مریضان په 2006 کال په ډسمبر په اخره پورې مونږ تشخیص کړي وو. 2021 کال تر ډسمبره پورې تقریبا شپږ اویا ناروغان تشخیص کړي دي چې تقریبا دغه څلوېښت فیصده زیادت د مقام نریرنځ د ناروغانو ښیي. دغه رقم په میرویس حوزوي روغتون کې د حساس ټیبرکلوز یا د نریرنځ ناروغان او دا رقم په ملکي شبخانه کې ټوټل اته سوه شپږ ناروغان تیر کال تشخیص شوي دي. کندهار کې د بیپولو ډاکټرانو د ټولنې غړي وایي ناروغانو ته د درملو تر څنګ خواړه د اوسېدو ځای او د تګ راتګ لګښت هم ورکوي. د اوس مهال لپاره د ناروغانو درملنه دلته ډیره مهمه ده، ځکه د هغوی درملنه له یوې میاشتې نیولې تر نهو میاشتو موده کې ترسره کیږي. هغوی ته دلته د درملنې تر څنګ خواړه، درمل او د تګ راتګ خرڅ هم ورکول کیږي. په نریرنځ هغه ته هغه ناروغان چې د کندهار د بیپولو ډاکټرانو په مرکز کې درملنه روانه ده وایي د روغتیایي سپارښتنو د نه مراعت له امله په دغه ناروغي اخته سوي، خو هغوی له نورو خلکو غواړي چې په نریرنځ د اخته کېدو پر مهال هر څه ژر روغتیایي مرکزونو ته مراجعه وکړي. احتیاط وکړي، لاس پریمنځي، په کور کې احتیاط وکړي، دغه احتیاط وکړي. د هر خوا جل جلا کړه، له دا کورو له کاله سره احتیاط وکړه. د بیپولو ډاکټرانو سازمان د کندهار تر څنګ په هلمند، کابل، هرات، کندوز او خوست ولایتونو کې فعالیتونه کوي چې په کندهار کې ډیر تمرکز د نریرنځ د ناروغانو پر درملنه او د دغه ناروغي پر مخنیوي دي. رسمل سمن، شمشاد نیوز، کندهار. کندوز کې هغه مینې لا کنډواله پاتې دي چې کلونه وړاندې بمباریو کې ویجاړې شوې دي. زموږ همکار د بوز قنداري هغې سیمې ته تللی چې شپږ کاله وړاندې پکې یو کلی بشپړ کنډواله شو. د دې کلي خلک اوس له اسلامي امارت غواړي چې ویجاړ شوي کورونه یې آباد او مرستې ورسره وکړي. دا بوګنونکي انزورونه لننه شپږ کاله وړاندې د کندوز ولایت د بوز قنداري سیمې دي چې سخته جګړه پکې شوې وه او بهرنیو ځواکونو بمباري کړې وه. بهرني ځواکونه د طالبانو د وجلو په پلمه راغلي وو، خو دلته ډیری عام وګړي د دې چاپی ښکار وګرځېد. افغان ځواکونه خپلو ستونزو ته متوجه نشي، نو دا ټول کندوز شاوخوا سیمې به د دولت پر ضد راپاڅېږي. نن بیا د کندوز ولایت د بوز قنداري سیمې ته راغلی یم. هغه کله چې د نن شپږ کاله وړاندې پرې بهرنیو ځواکونو بمبارد وکړو او په پایله کې شاوخوا سلو ملکیانو ته مزدور واوښته. شاوخوا پنځه څلوېښت ملکي کسان چې په دې کې تر لسو ورځنیو ماشومان هم شامل وو او تر سل کلنیو بوډاګان هم وو، دا خپل ژوند له لاسه ورکړل او تقریبا شپېته پنځه شپېته نور پکې ټپیان شوي وو. دغه زموږ کورونه دي چې په هغه چاپه کې هغه پنځه کاله مخکې چاپه کې خراب شوي، تر اوسه پورې دغسې ویران پراته دي. دې پاولۍ کې واړو، سبا دا بل پاولۍ کې واړو، په دې موږ سندره ځي چې دا خپل کور جوړ کړو. د عمارت څخه غواړو چې دغه خراب شوو کورونو سره نوې مرسته وکړي چې موږ دا کورونه جوړ کړو. چاره نه لرو تر څه پورې ای چا د بشرانه په دغه چې کې غوي نه چا مرسته کړې، نه چا ورته دې اعتماد ته او دې کلي ته بیا ته چې وکړه، نه دا بیا بېرته دا کنډولي آباد شوې، بس هماغه چې خرابې پاتې شوې تر دننه نو ساویا کور زموږ ویشتل شوي وو. د هغه کورونو دي چې تا لیدلي وو تر دا اوس د خراب تر پاتې دي. ځای خلک وایي کلونه یې هره شپه بل ځای وړه او هر مازیګر د کیلومترو مزل ورتر غاړې وو چې د شپنیو عملیاتو او ړندو بمباریو قربانیان نه شي. واقعت ته یې په سترګې نه شو پټولی چې په سلو کې نوي فیصده خلک رواني تکلیف لري. نوي فیصده تکلیف پیدا کړی سیاسرو ماشومانو کوچنیانو د یولسو بجو د ماښام چې شروع د بمبار شلو تیارو بمبار کوي د سهار تر اوو بجو پورې. سهیل صاحب، دا هغه جنګونه دي چې ته په مخ جنګ کې راغلی وي،
دا امریکا چې چافر راغلی وو دا کلی کې خلک شهیدان شوي وو د هغه رئیس تر اوسه پورې دا کورونه دغسې اجار پراته دي موږ سره نه مرستې کومه کړې مسیې کومه کړې نه چا مرسته کړې ده او نه څوک موږ ته راغلی دي اوس د هغه تکلیفو د لاسه چې ماشومان دلته لرو لاسونه یې نشته. ځایي خلک هغه ورځې را په زړه کوي چې کلونه وړاندې دغه ځای ته راغلی وو. دوی وایي د هغو شپو بمباریو 90% په ناروغۍ اخته کړي دي. دوی وایي د هغو شپو بمباریو 90% کسان په رواني ناروغۍ اخته کړي دي. دا امیه قومندانۍ استاد هم د دغه خلکو لاس نیوی جدي بولی او د مرستې لپاره یې غږ کوي. مؤسسو والا کومکونه کوي خیری بنسټونه دي وایي چې موږ مستحقو ته مرستې ورسولې حالانکه دغه کلی باندې بمبار شوی ده او دې کې په سلګونو یتیمانان دي کونډې دي په سلګونو پکې شهیدان شوي دي او دا ټول خلک شاهدان دي. دوی وایي چې موږ ته یو مؤسسم تر اوسه پورې دلته نه ده راغلی دا سره کوم کومکونه دي لهذا د الله نه ویریږي او د مستحقو خلکو ته راسي او خپل کومک سره وکړي د الله رضا ده پاتې هدف هم واقعي هغه کومک او د انسان سره تعاوني او مسلمان سره تعاوني نو دې ځای ته راسي وزیري وکړي دوی کورونه آباد کړي دوی مشکلات واوري د یتیمانو سرپرستی وکړي. د کندوز د اطلاعاتو او کلتور رئیس وایي د بېوزلو یتیمو او کونډو لاسنیوي په اړه اړوند کمیسون جدي کار کوي او دوی ډاډ ورکوي چې مرستې به شفافې ورورسوي. زمونږ د شهدا او معلولینو کمیسون د هغوی د ځان ته اداره لري فعالیت لري د هغوی یتیمانو لاسنیوی کوي ټولو ته به انشاءالله د ملي تجارانو د مسؤلینو د چا د اهل خیر خلکو له لورې د موسب له لورې کوم کومکونه او مرستې ورته راځي هغه به په امانت طریقه تر دوی پورې رسوي او له نهادونو هغه نهادونه چې د خلکو د کورونو د جوړولو په برخه کې د هغوی د آبادي زمونږ د هیواد او زمونږ د ولایت په د آبادي په برخه کې کار کوي له هغې نه هم زمونږ غوښتنه دا ده چې هغه خپلې مرستې هغه مستحق خلکو ته ورسوي چې د هغې کورونه په تیرو جنګونو کې ویجاړ شوي دي بې کوره شوي دي مهاجر شوي دي او د مهاجرت شپې ورځې سبا کوي. تیره شل کلنه جګړه د کندوز لپاره خورا خونړۍ وه. د بوزي قنداري او په دشت ارچي کې د مدرسې په شمول د لسګونه او سلګونه سیمو ویجاړۍ لا هم کنډوالې پاتې دي چې د رغاوي اقدام یې نه دی شوی. اوس مسؤلیت اسلامي امارت ته ورګرځي چې ویجاړې ورغوي او قربانیانو ته مرستې ورسوي. د امنیت ښه کېدو سره ځینو سیمو ته سیلانیان ورمات شوي دي. د دغه راپور جزئیات په راپور کې وینو. هیواد کې سږکال اختر داسې مهال ولمانځل شو چې د نورو کلونو پرتله امنیتي وضعیت ښه او خلکو وشو کولی چې بېلابېلو ولایتونو او ولسوالیو ته د تفریح لپاره ولاړ شي. دا د خوږیاړو ولسوالیو شیرزادو سیمه ده. له دې غرنۍ او ښکلاو ډکې سیمې به ډېری وخت د ناامنۍ راپورونه ورکول کېدل خو له وروستي سیاسي تحول سره سم دا سیمې امن شوې او د سیلانانو د ورتګ زمینه برابره شوې ده. پخوا هم موږ دا د وزیرو ډیر زیات صفات اوریدلی او د دغې منظرو د دغه ښایستونو موږ خپله د شینوار نه راغلي وچین ولسوالۍ نه راغلي ملګري را سره دي. مخکې تر لاندې هغه پیرخیل چې ورته هغه بازار چې کوم هغه ځای پورې موږ راغلي وو له هغې نه پورته چې موږ راتلو نو په هغه وخت کې هم چې کوم هغه ځای ساتونکي موږ ته به پورته اجازه نه راکوله په هغه وخت کې چې راغلي وو دوه کاله مخکې. نو اوس خو شکر الحمدلله امن راغلی دی. موږ راغلي وو دلته ډیر زیات د صحت زیاده ډیر ښایسته ښکلې منظرې لري ښایسته اوبه شاوخوا ته چشنې منظرې دي. ډلې ډلې سیلانیان هره ورځ د خوږیاړو ولسوالۍ بېلابېلو سیمو ته په چکر ورځي او هلته خپلې ځانګړې میلې کوي. سره له دې چې د ننګرهار خوږیاړو په ولسوالۍ کې په زراعتي برخه کې انکشافي پروژې نه دي عملي شوي او نه هم تطبیق شوي خو بیا هم دغه سیمه په خپل ذات کې ډېرې طبیعي میوې له ځان سره لري. سی وای هم د وزیرو بیلابیل توتان دي. غوښتنه هم دا ده چې که د خوږیاړو ولسوالۍ او د تور ته په نورو سرحدي سیمو کې سوداګر پانګونه وکړي او دولت پاملرنه وکړي لري نه ده چې دغه زراعتي میوې به د هیواد ټولو ولایتونو او نړیوالو بازارونو ته لار پیدا کړي. سیلانیان دغه سیمې د تفریح لپاره ښه ځایونه بولي خو له حکومت ورته د سړکونو د جوړولو غوښتنه کوي.
ولا عدل تخو ستونزی ډیری دی ستونزی خو ډیری وی یو یو عموما ستونزه دا و چې زیاتره زینو ته د سرکونو مشکلو زی به موټر درول او پیاده بتلو او نورم زی ستونزی ډیری دی خو اوس امنیت راغلی دی نو ان شاء الله دا به په کلاره باندې حل شي. د خوګاړو وزیر سیمې اوسیدونکي چې ډیری په کاروندو بوخت دي وایي لشته امنیتي فرصت په استفادې دي په ښوونیز اقتصادي او کرنیزو برخو کې انکشافي پروژې پالی شي. نو د حکومت هم دا ستونزې وي هغوی دا بانې کولې. فرض مثال چې دلته امنیت نشته دی او په مقابل کې موږ پروژې نشو تطبیق کولی. اوس الحمدلله دلته هیڅ مشکل نشته دی، امنیت دی. یوازینۍ غټه ستونزه چې ده هغه دا ده چې دلته چې تعلیم په برخه کې کوم خدمات دي هغه خدمات په بشپړه توګه په سمه توګه نه ترسره کیږي. برخه دا شو چې دلته باید په اقتصادي برخه کې کار وشي. فرض مثال که دلته موږ د ووایو چې د بیا رغونې برخه دا ده چې دلته ښایسته اوبه موږ لرو، پریمان اوبه لرو، پر دې سب که چېرې تاسو وګورئ دلته تاسو ښایسته اوبه وکتئ، د دې اوبو نه موږ کولی شو ډیمونو برخه کې کار وکړو. افغانستان د سیمې په کچه د تفریح او سیاحت لپاره ډیر مناسب ځایونه لري. باور دا دی چې که اسلامي امارات په تفریحي ځایونو پانګونه وکړي د خلکو امنیت ټینګ او د خلکو اقتصادي وضعیت ښه شي. له دې لارې هم شونې ده چې په عوایدو کې د پام وړ زیاتوالی راشي. کونړ ته هم په دې وروستیو کې د سیلانیانو ورتګ ډیر شوی دی. کونړ چې طبیعي ښکلا لري او د میلو ځایونه لري اوس ورته له لرې ولایتونو هم سیلانیان ورمات شوي دي. دوی وایي امنیت خوندي دی او کولی شي چې بې له ډاره ټولو سیمو ته تګ راتګ وکړي. کونړ غرنی ولایت د یو ګڼې برخې په طبیعي ځنګلونو پوښل شوي دي. یاد ولایت له تمامو ښکلاګانو سره بیا هم د جګړو له امله د سیلانیانو له سترګو پناه پاتې وو. خلک به له دې امله ورته نه ورتلل چې همدا د سیال او میلو ځایونه د جګړو سنګرونه وو. په دې وروستیو کې چې امنیت ښه شوی د لرو ولایتونو ورته خلک د اخترېزو میلو او چکر لپاره راځي. دوی وایي دا سیمه ډېره ښکلې ده او د اوړي په موسم کې هوا هم د چکر او میلو لپاره مناسب ده. راغلي سیلانیان په نورو هیوادوالو غږ کوي چې دغه ولایت ته د اخترېزو میلو او نورو وختونو د چکرو لپاره راشي. هلمند ولایت د گریش ولسوالۍ نه راغلی یم. پیلن دلته په کونړ کې یم او انګام ولسوالۍ ته راغلی یو. دا ډیره ښکلې منظرۍ ځای ده او امنیت د مجاهدینو لخوا انشاءالله ډیر قوي ده او د ټولو هیوادوالونو دا هیله کوو چې دې ځای ته راشي او منظره وکړي. ما د کندهار ولایت ارغنداب ولسوالۍ اوسیدونکی یم. یو شمیر نور چې د کوچنی اختر تیرې څو ورځې همدلته د کونړ په دانګام کې په چکر او میلو تیرې کړي وایي یاد ولایت که ښکلی دی خو خلک یې هم میلمه پال او مینه ناک دي. موږ د کندهار څخه راغلي یو او د دانګام په شهیدي درې ته راغلي یو، د دغه ځای پورې راغلي یو. تاسې چې کوم وخت تاسې چکر یا میلې ته راوځئ دا خواته راشئ، هم یې منطقه دغه ځای کوم خوندوره منطقه ده، هم یې خلک دغه رقم خوش اخلاق انسانان دي، وزتداره دي، میلمانه پاله خلک دي. د خوست ولایت نه راغلی یم او دلته دانګام ولسوالۍ او دې ځای ته موږ راغلي یو چکر دپاره او نور کندهاریان ملګري هم راسره دي. ویل غواړم چې راشه خپل وطن ته بل ځای ته د نه ځي، بس موږ کار وطن جوړ ده لکه نور هیوادونه غونته پارکونه خپله خدایي پارکونه لري، باید همدلته راشي، ځنګلونه لري، هر څه لري، پارکونه لري، همدلته راشي چکر دپاره همدې خپل وطن نه خوند. د کونړ امنیت قوماندان بیا په دغه ولایت کې د امنیت ډاډ ورکوي. په خبره یې چې مسؤلین د امنیت په برخه کې پوره هڅه کوي تر څو راغلو سیلانیانو ته ستونزه نه وي. وایي کونړ ته له راغلو سیلانیانو سره یې خبرې کړې او له نږدې ورغلې. هدف و غرض مدا و د مختلفو ولایتو مجاهدین او عام مسلمانان د سیل او د تفریح لپاره د موږ ولایت ته راغلي دي. نو موږ وغوښتل چې په دا خپلو نظامي او غیر نظامي مجاهدینو باندې وګرځېدو چې آیا دوی د په امنیت په راوستلو کې ویشتې کوي ده. نو الحمدلله چې دا وضعیت مو وکوت، مجاهدین مو بیداره دي، امنیت تامین ده او د خلکو نه مو پوښتنې وکړې، خلک ټول خوشحاله دي. که څه هم کونړ او نورستان ګڼ د میلو او سیال ځایونه لري خو په تېرو شلو کلونو کې ورته تلل ممکن نه وو، ځکه ګڼو سیمو کې به جګړې کېدلې. اوس چې امنیت راغلی خلک یې د دوام غوښتنه کوي چې دغه د سیال ځایونه بیرته د جګړو په سنګرونو بدل نه شي. سهارګل احساس، شمشاد نیوز.
کونړ. د هیواد په شمال بلخ کې وی مرمنی اتیا نورو خزو ته د کار زمينه برابره کړې ده. دغه مرمنی د خزو کار او زده کړو لپاره یو ځانګړی مرکز جوړ کړی او له سلو زیاتې کاریګري پکې په زده کړو او د غراز کار بوختي دي. د بلخ په مرکز مزار شریف ښار کې وی مرمنی شاوخوا اتیا نورو مرمنو ته د کار زمينه برابره کړې ده. دغه مېرمنې دلته د مزار شریف ښار په یوه څنډه کې د رابیای بلخی په مارکیټ کې لسکونه خزینه په کار بوختی کړي دي چې یوازې به په دې مارکیټ کې خزی کار کوي. حبیبه امینی وایي د دې ترڅنګ چې په دې مارکیټ کې خزو ته د کار او زده کړو فرصتونه هم چمتو کړي ترڅو مېرمنې وکولای شي چې په آزاد ډول کار وکړي. دې کاروای کې شما مېبینئ اینجا سی خانم در بخش تولیدات ما هستن، اینجا خانم در بخش آموزش هستن که فعلا آموزش خیاطی میبینن. دفتری که بر ما همکاری میکنن سی خانم هست که برشان دفتر آیویم هست، ما اونا معاشاتشان رو پرداخت میکنن که اینجا اینا میان فعالیت میکنن. بس تولیداتی که ما داریم همراشون فعالیت میکنیم. په دې کارځای کې دیرش خزینه ښوونکي او 50 خزینه زده کوونکي ډول ډول جامې ګنډي او زده کړې کوي. سلیمه حسینی چې دلته د جامو ګنډلو په کار بوخته ده وایي دا خوښه ده چې د کار زمينه ورته برابره شوي او کار کوي. د ښځو په دې کارځای کې اساسي ستونزې د کار توکو او وسایلو کمښت او همداراز د برق بیې لوړوالی دی چې د دوی کار یې سخت کړی. خیلی تشکر میکنیم مشاغل صاحب از کسانی که گفتن دی دارو امارت نمیمانند ما کار و وظیفه انجام بدیم. ما از اول هم حالا اومدیم شوار صاحب که در اون هم کار بودن هیچ ممانعتی بر ما نداشتن، فقط گفتن در چارچوبات اسلام باشیم. دیگه ای که کار میکنیم بخش بازاریابی و تولیدات اینجا همین حیاتی با ما هستن که در بازار رو میریم. مشکلات که زیاد است، یکی این از این باد هوا گرم میشه، اینا جای ما خیلی گرم است، کولر نداریم. برق ما بسیار قیمتش بلند است که ما باید اگه چی باشه که اینا در سهولت وقتی که میاین اینجا کار کنن دیگه در آرامش و آسودگی. دیگه یکی ماشین آلات چی نداریم، داریم دیگه از این ماشین آلات مثلا پیشرفته نداریم. باز اگه از پیشرفتن بگیریم برق ما بسیار بلند است، نمیتونیم ما. په همدې حال که بیا د مزار شریف کاروال وایی چې په یاد مارکیټ کې د کار کوونکو میرمنو لپاره په راتلونکي کې د لا زیاتو کاري فرصتونو برابرېدو پلان لري. تقریبا دلته ډېر دوکانونه دي، هغه دوکانونه مخکې داسې بند وو، اوس مر په کار اچولي دي. د موسساتو په خم دې سره کومک کېږي او مرته د دې په کار باندې ډېر خوښ دي، ارامه دي. دلته روزانه راځي ته مازدیګره پورې دلته خپل کار کوي یا د بچیانو نفقه پیدا کوي. کوم شی چې دې طرح ته جوړي خیاطي وي، هر شی چې وي د دنیا په مخه باندې شی جوړي، لاسي شیان وي، ماشیني شیان وي، هغه بیا دې بازار ته عریضه کوي. ما خپل مشکلات د دغه ځای نه دي، خپل خانوادګي حلوي. نور همکاري ورسره انشاءالله شته ده. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو اتو میاشتو کې زرګونه کسانو دندې له لاسه ورکړي دي. یاد مارکیټ درې کاله وړاندې د ښځو د کار لپاره جوړ شوی و. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، مزار شریف ښار. څو نور لنډ خبرونه درته توریال کړو خبرونه کی. د ریاست الوزرا لومړی مرستیال په بیلابیل ولایتونو کې د سیلاب ځپلو کورنۍ په تړاو خوشحالي څرګنده کړه. د ریاست الوزرا د لومړي معاونیت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په دغه سیلابونو کې ډیری کورنیو ته ګڼ مالی زیانونه اوښتي او تلپاتې ورکړي چې دوی ورسره خپله خواخوږي څرګندوي. مولوي عبدالغني برادر اړوندو ادارو ته امر کړی چې د دغه ولایتونو سیلاب ځپلو کورنیو سره مرستې وکړي. تر دې وړاندې د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالو وزارت هم ویلي و چې سیمو ته یې خپل پلاوی استولي څو مرستې ورسره وکړي. د دفاع سرفرست وزیر مولوي محمد یعقوب کندار کې له مهمند روغتون څخه لیدنه کړې. د دغه روغتون مسؤلین وایي مولوي محمد یعقوب مجاهد د روغتون د بیلابیلو برخو څخه لیدنه کړې. د مسؤلینو په خبره مولوي محمد یعقوب د یاد خصوصي روغتون چارې معیاري ګڼلې او دا یې د روغتیا په برخه کې د پرمختګ لپاره مهم ګام یاد کړی دی.
هغه هیله ښودلې چې د هیواد نور ملي سوداګرې هم په خپل هیواد کې د ننه پانګونه وکړي. مهمند 223 روغتون دوه کله وړاندې د یو سوداګر لوري جوړ شوی چې مسؤولین یې د سیمې په کچه پرمختللی روغتون ګڼي. خو لا هم هره ورځ زرګونه کسان د سپین بولدک چمن پر دروازه پاکستان ته د درملنې لپاره ځي. هلمند کې په جلا جلا 15 پیښو کې څلور تنه وژل شوي او یوه ښځینه ټپي ده. د دغه ولایت د اطلاعات و کلتور رئیس حافظ راشد هلمندی وایي د شمس الله په نوم د مارجي ولسوالۍ یو اوسیدونکي په خپل کور کې د خپل ټوپک په ډزو ځان وژلی دی. هلمندی همداراز وایي د همدې ولایت په کجکي ولسوالۍ کې یو بل کس د خپل تره زوی لوري د ټوپک په ډزو وژل شوی دی. بریدګر له سیمې تښتېدلی او د یاد وژنې انګیزه تر اوسه نه ده څرګنده. هلمندی وایي په باباجي ولسوالۍ کې بیا یو بل کس د ګاز له امله مسموم شوی او وروسته یې ساه ورکړې ده. د اسلامي عمر د واکمنۍ له پای سره سم د هیواد له بېلابېلو سیمو د اقتصادو ستونزو له امله د ځانوژنې د پیښو ډیر خبرونه ورکول کیږي. او ننګرهار کې د یو کور د چت را پرېوتو له امله شپږ تنو ته مرګ ژوبله اوښتې. د ننګرهار په چپرهار ولسوالۍ کې د یو کور چت را پرېوتلی چې څلور خویندې پکې مړې شوي او د یو مور او زوی ټپیان دي. د سیمې اوسیدونکي وایي پیښه د غزو په کلي کې شوې خو په تړاو یې نور جزئیات نشته. تر اوسه د ننګرهار ولایت چارواکو هم په دې تړاو څه نه دي ویلي او تر دې دمه د دغه چت را پرېوتو لامل هم څرګند نه دی. د سپورت لډګره به مو سمې هلال خبر کړي. د زرغون افغانستان په نوم سیالۍ سبا په خوست ولایت کې پیلېږي. د افغانستان کرکټ بورډ په نوښت د ملي او کورني لوبغاړو ترمنځ یو ورځنۍ سیالۍ چې درې لوبډلې به پکې ګډون ولري سبا په خوست ولایت کې د پامیر لیجنډز او میوند ډیفندرز لوبډلو ترمنځ په لوبه پیلېږي. حشمت الله شاهدي، نجیب الله زدران او رحمت شاه به د مختلفو لوبډلو لوبلمشي کوي. د دې سیالۍ پایلوبه د رواني میاشتې په شلمه نیټه ترسره کیږي. مرکزی آسیا فوټبال سیالۍ او ته د افغانستان 14 کلن فوټبال لوبډلې تمرینات لا هم دوام لري. د افغانستان فوټبال 14 کلن لوبډله چې د آسیا مرکزی فوټبال 14 کلن سیالیو کې د تاجکستان، ازبکستان او ایران لوبډلو پر وړاندې خپلې لوبې ترسره کړي، په کور دننه یې تمرینات لا هم دوام لري. د مرکزی آسیا لوبې یا کافا چې د دې میاشتې په 14 نیټه پیلېږي، د مې میاشتې په شلمه نیټه به یې پایلوبه ترسره شي. او گجرات لوبډلې په روان هند غورلیګ کې درېمه ماتې هم ومنله. د 2022 کال هند غورلیګ لومړی پړاو پای ته رسیدونکی دی. د تېرې شپې په دویمه لوبه کې ممبئی انډیز لوبډلې وکړې شو چې گجرات ټایټنز لوبډلې ته د 15 منډو په توپیر ماتې ورکړي. ممبئی لوبډلې د ایشان کشن تیزو منډو پر مټ په شلو اورونو کې 128 منډې هدف گجرات لوبډلې ته وټاکه. گجرات لوبډله که څه هم په لومړیو کې ښه پیل وکړ خو هدف پوره کولو کې پاتې راغله. د 15 لوبغاړو په سزیدو یوازې 122 منډې وکړې. د لوبډله په درجهبندۍ کې د دې ماتې سره گجرات لوبډله لا هم په لومړي مقام کې ځای لري، خو بلخوا ممبئی لوبډله له دې بریا سره بیا هم د لوبډله په درجهبندۍ کې په وروستي مقام کې ځای لري. په دې سره مو دا خبرې ټولګه پای ته رسیږي. له تاسو خپل همکارانو مننه کوم.